اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أبزل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وصل وسلم عليه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأخل العقدة من لساني يفقه قولي ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما بسم الله الرحمن الرحيم "وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارا تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين" بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يخزنون وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. رومبا أي سفرة. دار نمبر روكو أو آيات نمبر 110. داق سارو دمانډو چیرته د درس نامه کوم د آیت او د روکو انتخاب کوا چې مونږ داسې معلومیږي ځکه قران مجید نو ټول نقشی او شانتینی کله باندې او قران ناولی کله بل نو به تو مشکله یا درس کې نه وي سوک شریکی کې نه غي دگرانې دی دی واجب ان شاء الله زتاوس د راز رضې د عوام چې کم ظاهری د لومباي سي پاري چې درې پاو پوره کیږي کی سلاسا بېلکل اغه ته مخامخ ايت ايت نمبر 110 او ديار لسمر کو دا واقيم الصلاه و اداو الزکات مخک الله تعالی دی يهود شکایتونه بیان کړو او دغې سر شرارته بیان کړو چالي کتاب کله د اعتراض کې جمع زکه ایمان نه راړو چې دا طریقه شې وی دادا سي شيوي دي بیا الله تعالی د غیو شرارت دا بیان په دې هر سبق کې 44 کتاب پیغمبر علی صلوات و سلام د وی راینا ای زمون گډبا یاد خیرو الفاظ و د وی دا غینم الله تعالی چې کوم دنو نفی وکړه دا سدا سم وای بیا د دو دویم شرارت دا او چې د قرآن خو نسخ راځي نو موږ زګ نه منو بل شرارت داو چدی هر وخت سباو بیګا بدی سوچباني چې مسلمانان وسنګ مرتد او ګمرا شي د رتولن الله تعالی د دئ جوابو بیان کړو نو صلی الله تعالی امر مصلح بیانې د پار د اصلاح د نفس چې د یو نفس اصلاح وکړي د د اصلاح وکړي چې په دې کس سره اسو هغه جذبه پرتوی د عبادت الله تعالی توجه د ذکر او اسکارو نو دکبدن رورو رڼا رو پیدا کیږي او د دې شرارتون نبوج کیږي د کا피ر د دې شرارتونو کی ونراسي خو چې کله باندې د مونځو د زکات ډیر خیال ساتي نو بهر حال دا لا دالم امر مسریح بیانې نو پرمای و اقیم الصلاه دا قائم کوي مزلرا او اتو الزکات دا ورکي زکات لرام واقیم الصلاه دا استماب لونبر اس مانی ویلو چیو اقامت الصلاه دی یو ادا الصلاه الله تعالی ادا الصلاه وی ول اقامت الصلاه وی او اقامت اقامت شی وی لیکي کی نه غول دی او شی نه اقامت الصلاه مانام دار چتا سو مس قائم کی په داسه طریقې سره چې باقي کې کامه کوتایه ده نه پاتې نشي داغې د شرایطو خیالو ساتي دارانګي داغې دو ارکان او خیال ساده ی یعنی قایص بے معنی کولم مز امامت سر کول او دیم شردا په خپل وخت باندې کول دی د توې اقامت والسلام دا منافقان چې کم دین په مس کی کمزوری دی د دې د وجه نه چې کم دینو د سری دې دا شرارتونو د یهود و نسوارو شکار او ګرځیدل او چې کله یو بنده د منز او د ذکر او اسکار او د خپل عبادت او دا رنگي وسره جکم د زکات اخلو د دي پوره پوره احتمام کین الله تعالی به د حب مال او د حب جان بچی او د غیر په شکایت کی د غیر په شرارت کی ودې بیان راضی اوس دی زمانہ کیم خلق په مسکړي رضاعت او سستی کین لګره جمی د عمر او ګدی او شپې دی چې بنده په خوب باندې ستړی شي یو خناراستی د جنده پرود نه خزان له خبره را کليک چکم ډاکټران حضرات د خوب لنسان د لپاره سورو بیانې چې پرز او شپه د در لپاره 6 غنټې یا 8 غنټې خوب د د صحت د لپاره پکار دي نو پدېش پوکه خلاص 2 لس غنټې خوب وشي خو شو هغه څو چې سنت طریقې سره د کې کی ما سوتن نبی عليه السلام فرمایي د ماستانه با تاسو پر خبرې کول نه دي پکار غپونه مپونه له ګول نه دي پکار نو د یو سره د سنت مطابق د شون ده د خوب بالکل برابر دی شي لیکن هغه خلک بیا هم د کوم دینو د سار په مسکه حاضر نشي نو دې تکم نصیبي ویلې کی ګودا د انسان د حلاکت سبب ګرځي نو د مسدير له احتیام پکار دي ناري نو ل مو زنانو لم الله دې من غا تا سټول توفيق د سهي مسکه لورای کی واد الزکات او ور کوي زکات نو ان شاء الله د زکات خپل باس خپل ځای ګر روان دي ای کی پته بیا پورا تفصیلو کوم که خیري چې بچا ما نه زکات شته بچا ما نه نشته پر سور په سو باندې پر سور کال باندې نشته پر سور نشته ان شاء الله غب بیا روزي توخم لندي سود زکاتونو ورکول رسیبم وي او دابه غزايبم راشي درې مسیبارکه خیر خیري دي ای کی پته بیا تشریکو ان شاء الله ن الله وي د منځو د زکات خیال او ساتي وما تقدموا اعطيت صلوان دي کوي لنفسكم لئن فسیکم قد عالم ده نفی د پاره ده لنفع عنفسکم دا د پاره ده نفید النفسون استاسودی دا, دا, دا تاسو کوم مسکوی کوم سقات ورکوی کوم عبادتونه کوي د دې پایداستاسو ذاتی نفسونو د پاره ده من خیرن د س خیرنا د نه کاینا کومال د عبادت بدنی دی او ک جانی دی تجیدوه داسو عممای دلرام انو بے ځایی معنا کای ای تجیدو اجر او ثوابه امام بے ځای رحمت الله علیه وایو تا سوو عمومي د ديغه اجر او د ديغه ثواب د ديغه بدله عند الله په نزل الله تعالی باندې د مونځو د زکات او د دي ټول اجر بتات الله تعالی پورا بو درکې بل حدیث مبارک کیم رازی اول ما يحاسب بالعبد يوم القيامه الصلاه د قیامت پر زمانې لم باندې حساب کتاب چیر باندې سره کیږي نو موذ بکیږي نو موذ دې ل وی عمل لخه او د الله تعالی چزي کولې الله تخپل ځان مخا مخولې ان الله بنده کوي باندې نماز دا لازمی پاري زره او د ډیر زیات خیال ساتل به کار دي ان الله بیشک الله تعالی چې به ما په اسماني تاملونه چې تاسو عمل کوی بصیر لجن کې ذات دی الله تاسو د ټول اعمال او افعال او د ارسمه مخه مختی بلدار چې بل ذات ګرازي ان الصلاه تنها عن الفحشاء والمنكر نو موس کو درتی برکات داره د مستبيت داره چې دې بتاره ګنا نه د بي حيا نه د پوجغوي نه دينه بچي کوج کل استا موس د موس درجه وګرزی ځکه نبي عليه السلام تم سوګرا ليا رسول الله تعالی سو خدا سوای اضا پلان کې خمنزوم کې ادا د کاروم کوي نبي عليه السلام د موس دغه دا درجه نه لري ان قریب د چي د موس بده د ګنا نه مننه کی نو موس سکم دین دا دلوي عمل دي انسان د ډيرو ګندګونو به بچ ساتل شي پر وسی شکایت دی ښا وقالوا لن يدخل الجنه الله تعالی وی دالی دا کتاب خپل ګم سم متفق خونه دي کومنګ دا وای چې د مسلمان خلاف دی یهودی نه د یهود چې کوم دین غیزان ته غوړوي او عیسایان چې کوم دین ځان ته غوړوي وبسې دی بل روسایت کې بیا روان دي ان شاء الله بلکې په یو بل باندې د کوفر د پیل لګي یو موږ مسلمانان یو موږ ورایو په دین ابراهیمي مان دي او دا بل قوم چې کوم دین د اصل دی دا, دا گمراهان دي کافران دي ان الله تعالی وایي دا غولا پرېدا بلکې جنت دا و چې کین يهوديان و موږ بوته داخلي ګو نصارا و موږ بوته داخلي ګو وقالو وایي دای لن يدخل الجنه هرګز بداخیل نشي جنت دا الا مگر من اعصو کان چې وې يهودن يهودي او نصارا يا عيسای نو دل د ګدعون او نصوارا مقصد دانه دي چې ګني موږ به جنت د سو دای براسر رزي دا او چې کوم دیندار تقسیم د پاره دی او د جمیره پاره نه دي تفسیر جلالین هم دغه معنا کړه دا تفسیر جلالین وایي دا او د جمیره پاره نه دي چې ګني موږ دا وایو چې يهوديان او وقدي وایو چې جنت د بنزي مګر يهوديان او نصوارا بزي دا س نه اصل کې عبارت دا سره د او د پاره د تقسیم نه دغه سو وایو وقالوا ويدي لن يدخل الجنة نو عبارت جدا جدا مانا بسيشي وقالوا ويدا يهوديانو لن يدخل الجنة نبدا داخلية جنة دا إلا مگر مناسو كانا چوي يهوديان يهوديانو وقالت النصارى وي نصارى لن يدخل الجنة نب داخلي جنة دا إلا نصارى مجري إسايا نو جنته جنة منزو أو يهوديان وي منبزو دا نګین چې د دوه یوبل سرمرغرت یاداو اغه اډجستمنت دوره هه تر رسیدلې چې دوهاله د خبره اعلان کړي چې موږ دوهاله بجنند دزو نه يهوديان وای موږ بجو عیسایان وای موږ بجو الله تعالی دغې جواب کړي چې جنت ته داخلي دل چې کوم دین دار چا په وس کې نه دي دا په دې معنی نه ده چې دا تاسو کوم خبرې کوي چې موږ بجنت دزو بلکې تل کا امانی یوهم دا, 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 دا. دا, دا, دا ارزوګانی باطل دي د دې دي الله وی دا هوسب د دې غباطل ارزوګانی دي چېرزان نه جوړی کړی وای زبزمابل وای زبزم د ایتو وای د جنت دتلو د فارزان ل زابطه تر ایمان د اعمال <سؤال> دی ور وسیه د الله تعالی بیانې توحید دی ها دا څه خونه چی بس ته کوم دنو عیسایانو تاسو الله شر شریک کوی کله وای عیسا علی السلام د الله زوی دی يهوديان تاسو وای وزيرا عليه السلام د الله زوی دی يهوديان تاسو بل ګنا د کوی چې د عیسا علی السلام په مرمنه دومد لګوی ها ای عیسای نو تاسو ورته ومردار چې کله وای چې خدایان درې دي دایګ د نبي ادری فرقي وي خپل ځای کې برازیه کې به تفصیل کو ان شاء الله الله تعالی وی دا ستا صرف دخلی ارزوګانی دي دخلی خبره ده تل کا امانی هم دار زوګانی با تل ده دی دی قل وای پیغمبر علی صلادو والسلام د توای کچره کی کدا سی چې او د نو تاسو وای چې موږ جنت ته داخلي گو او عیسای نو تاسو وای چې موږ جنت ته داخلي گو ها تور اعلی برهانکم دلیل تاسو ان كنتم صادقینا کژریتا سلیشتونی فی قولکم بدخول الجنه کتا سو به خبره گیرشتونی چې بای تاسو به جنت ته داخليږئ ندیما نه تاسو سره کوم دلیل دیناله موږ ته پیش کئ چې وای موږ به داخليږو بل وای موږ به داخليږو آی د دې پرتا سره کوم دلیل لې کمه خبره د تاسو وای موږ به جنت ته داخليږو اغه دلیل لاړی موږ ته لګ پیش کئ چې موږ هم پوښوکنه چې تاسو له جنت ته قدارانیږئ د جنت ملکانان یی اخر د سره وجنه دی بلاګی الله تعالی په دې معنی رات کوي ها بلا دا سندا بلا اولنا بلک دې ځنه الله تعالی د جنت ته دا داخلي دود دا په ري او ثابته بیانې چې جنت ته بها دا سو داخلي کی چغی د الله د پارسان تابع ګلې د الله توحید قبول ګلې نیک اعمالی کړی او هغه خلق بزی تاسو اول د سره سره ایمان نشته پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر دشمنی موسم را نفرت موسم را دی تاس و خیر د جنت په کوم لار باندې رواني نو پدی ک الله تعالی بلا کی رد او کو د دی دروازو په نظر یو باني دا کوم نظر یی یوهودیان او چمګ به جنت دزو یا عیسایان وای مونګ بزو الله وی دا صرف خالص د دیغه ارزوګانی دی بلا دا سیندا منغ سوق اسلمات دی تابیک وجهو مخبل لله د پار د الله تعالی ا من اسلم وجهه ذات خپل ذکر د مخ ده او مراد دینه ټول بدن ده دا ای کله کله ذکر د جز مراد دینه کول وی او دا مخ ذکر ذکر کو چې جلالینم د صاحب زيب پیغمبر لګلی دي, دي لانه اشرف الاعضاء ذکر د مخ چې دین په ټول انسان په بدن کې اغه اشرف دو اندامونه نه دي عظیم اندام دي نو مخ ذکر کنده نور بو سره خپل راشی ان الله تعالی و انام جنت د دا بااسو داخلي کې چې د خپل مختابي کړی خپل ځانې تابع کړی دا معنی ده خو د خپل ځان تابع کړی بلا هرګي زاسنه دا ولینا منع سوق اسلامه چې دا بي کې وجهو مخبل ل الله د پاره د الله تعالی او سوق کینا ذکر د وجهي د مرادن قصت او اراده دا اغه سوق چې اراده و کې د پاره د الله تعالی خپل اراده خپل قص تمام امور دا تابع د الله د پاره کې اور سرا وهو محسن ونو حال دار چي دي موحد وي جلاني معنا کوي محسن په معنا د موحد سرا چې توحيد مسله خو سره وی کنه د الله دي یوالي اقرار خو کوي کنه يهودانو ته سوغوي جوزير عليه السلام د الله زوير الله سره شریک ګرځوي عيسایان ته سوکله مريم ته خدای وای کله عيسای السلام ته خدای وای کله وای د درې خدایان دي کله جبريل و سلام ګرځوي ستاز غوړه سره توحيد نيشته جنت د غباغ سوک زی چې هغه توحید وسروي من قال لا اله الا الله وما عليه دخل الجنه نمشکات چې په دې سې سوک چې لا اله الا الله وي او بیا هم په دې کليمه باندې دنیا لړشه او جنت د زی دا خونه چار کجا بودي دی ود زی نو دا سونه شهیدلې فلهو ددره بار اجره اجر دد عند ربهه پني زرب دد باندې ولا خوف نبير عليهم په دې باندې ولا هم يغزنون او نبدې غم جنيگي الله وي دغه خلق نبا پیدزان متعلق یې رہی نو دبل متعلق نبا, نبا پتیره زمانه باندې خپې نو پراتلونکي وقماني د خوف او د خزن په مېسکي فرقونه او معنی تاسوما بیان کړی دي بار بار اوس الله تعالی وایي بنیادی طور ال کتاب او دواړو عقیده غلطه ده کې يهودیو کنه سوارای دي د دواړو د عقیده چې کمند برباد ده بلکې دې پخپل باندې دیو بل داکی دي بطلان بیانې دانګین چې شرمنګ وته داسې وایو پخپل باندې یو بل باندې د ردونه کوي دی یو بل دا کی دی ابو اتلان بیانې نو دې پخپل باندې هم متفق نه دی پا کیده کی او نه په دې خبره کې شمنګ بجانته داخلي گو مسل الله تعالی د دې قبل شکایت بیانې وقالت لیهودو وی بهود یانو لیستن نصارانی دی عیسایانو علا شیین پيوشي باندې علا شی نه مراد سره علا دینن معتد بهي پيو معتد بهي دین باندې نه دی يهوديان بوي دایسایان دا جیده په یودینی معتقد به نه دی ولی لعجل التثلیث دایدا الله تعالی سره د وخت د نور مقرری تثلیث سالوسا و ابنیت وی. العیسا او کلوئی عیسی ابن الله مسیح ابن الله عیسی علی السلام د الله زویری پوهوی د دې وروجندا گمراه هدي انو ک عیسای نو وسوی وقال تنصارى بيعيسى يانو ليس لليهود ندي دا يهوديان على شيين بيو دين موتد به باندي ولي لانكار الانجيل يوخد ادي شديد انجيل شريف نه انکار غي خب انجيل نه انکار څنګه د دوی په تورات کې دا خبره راغلي و چې د اخي بل پیغمبر برعيساله السلام او غسر بهو کتابي انجيل به او دوی اوس دا انجيل باندې ایمان راول نه انکار غي ها والمسيح او دا رنگ دي سالي صلوات والسلام نم انکار غي او دغه مور د غلط نسبتوم غي ها و ابنيه د عزير عزير عليه صلوات والسلام د الله تعالی ابنیتم ثابتي دا خبرم کوي چې عزير عليه صلوات والسلام د الله زويره وقالت اليهود عزير ابن الله يهوديان به دا خبر کوله عزير عليه السلام د الله زويره د الله تعالی وي دا د ډول د دو غي زمان دي ک يهوديو کنه سواره دي دې دواړو چې کوم دي نو گمراه دي په غلطه باندې روان دي وهم یتلون الكتاب او حال دار چې د ویلوی کتاب لرم خو کتاب للی او باغی کیدا خبر راغلی دا د دواړه کتابونه د یو بل لپاره تزيقون کیدی بیا د دواړه کتابونه چې کوم دین د نبی صلی الله و سلام په شرافت په عظمت په صفت باندې ډک دی د قرآنی کریم په عظمتونو باندې ډک دی او دا غینې چې انکار کوي نو په تولګی د قران نه انکار د نبی صلی الله و سلام نه انکار دا دیم دا من وجه د خپل کتابونه انکار کولې کذالک عمدارنګي قال الذین اوی لواگسانو لا یعلمون چه دین پویګی مسل قولیهم پشانده وینا ده دین نو دلای یعلمون مسل قولی من مراد یاخ جاهلان د مکی دی انتر چی جاهلان او میان ذکر سندکه اهلی مکه او دا خلقتی مرادی او سو کوینا جاهلان د اهلی کتاب تی مرادی کدی کی اهلی کتاب دین غمد کشان دی او کدی کی جاهلان انام د کشان دی ها او یا دین مراد اهلی مکه دی یهودیانو چې کوم دندې عیسی علیه صلاتو والسلام د دغنه انکار وکاو او عیسایانو چې کوم دندې وزیر علیه صلاتو والسلام او د یهودیانو نه انکار وکاو د دې د یهودیت باندې غلطه پتو له ګولہ الله وای عیسی دیم دغه ولا کېدل دا کا피ران مشرکان چې د دې د عقیده د یو کته نغې وي بسم الله پدینی ابراهیمی باندې یو والله دا ټول په غلطه باندې دي درواله په غلطه باندې روان دي الله يحكم الله تعالى وبيسلوغي بينهم ويميزديغي يوم القيامتي پرز دي قیامت نبي اسوال داري چې بيسلود حجت خلا دنیا کې مکړيده الله وي ان الدين عند الله الاسلام د الله تعالی په نظام غره دین چې دی غ اسلام دی د الله په نظامي پسندیده دین چې دی غ اسلام دی نو څنګه الله تعالی وي د دې په میاس کې الله بيسلوغي نوسو مون ګوستاځي محترم بوي دل دا سري او کېد لا وي فال الله يحكم بينهم يوم القيامه عملا عملي طور په اسلام اللهږي چې کا پیران يهوديان نصارا د جهنم تبوزي او مؤمنان چې کوم دي د جنت ته دا داخل کی دا معنا ده خام فالله الله تعالی چې لري حکم په سلبو کې بينهم بميز دی کې یوم القیامه پره قیامت باندې فيما بعض کې كانوا چوده فی فی یختلفون اختلاف ګونګی د دنیا کې جدی به اختلاف کوي الله به عملا تر په سلز قیامت پر رضوانجو کې دیو دی جهنم تبو زی ور بسی الله تعالی شکایت بیانې شکایت بیانې ومن اظلم ممن منع مساجد الله وَمَنْ أَظْلَمُ كَذَٰلِكَ دا حمزه دامن استبهام دپاره دا د استبهامي تقریري رازي وَمَنْ أَظْلَمُ سوق د زياد ظالم ايلا احد اظلم نيشت رزياد ظالم ممندغه چانه دامن دا استبهام دپاره دا د استبهامي تقریري راغلې دي اصل کې د دي شان نزول سره نو يو شان نزول چا دالي کلي دي چې نه سواراو لګیدل او يهوديان او عبادت خانه کې ګندګي وکړه سيصيان د شپيرال او يهوديان چې کوم عبادت خانه و ناغتيم کې خواځيز وکړه دا خود اسلام درارلول نه د ایمان دراتلول نه بعد د نبي عليه السلام دراتلول نه بعد د دې د دينونه بیا باطل شو د نبي عليه السلام دراتلول نه د بعثت نړوان دي د قران نازليدل نړوان دي د دې عبادتخاني حقوي د دین حق او ارس حق نو باغ دور کې کوم دین عیسایان را لید شپې او د دې په عبادتخانه کې ګندګي وکړه صرف د دې لپاره چې د دې کرک مخصوص کی او د خپل عبادتخاني نه منشي الله دا یت راولې کو چې لوی ظالم بل سوک د راغ چان خلک د الله د کورونه بندي یو چالي کړی چې نا بختینصر نومي او بادشاہ او عيسایانو غسر ملاتهړو کو او غراغه نو د يهوديان د بيت المقدس نو باسلامه او بيت المقدس ټول خراب کو ټول روان کو وی دا د غی بارک نازل شوه دي مونږ وايي نه عموم له اعتبار ده سو کوینه نا دا نازل شوهره په بارا د صلح حدیبیه کی تاسو به ان شاء الله شپږشتمه صفاره کې واقع راشي جنبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پشپغم کال له هجرت باندې صحابه کرام باروخ پدی تمه مانیو چې کلب الله مونږ ته حکمو کې خير د تاسوس بیا بیت الله ته ورشي نو نبی علیہ الصلات والسلام راسی پدی سوچ او پیګر کې او صحابه او پدی سوچ پیګرګو نल्ला جلل جلالو ته پخوب کې خو دل شپغم کال له هجرت او جداس وبیت الله ته دا داخلي کیږي لکه رسل دک الله رسوله الرؤيا بالحق لا تدخلن المسجد الحرام ان شاء الله امنين وحللقين تاسوبه زي عمره بکو وي سر بکټا کو وي نبی له سلام چې سار شو ملګرو ته وي سوار لسیه پینځل لسو صحابه کرام تیار شوې زي چې جوجي اوس دا ټیم کې نبی له سلام خوب لیدلو د پیغمبر خوب چی دا و هي خلا انتخاب د وخت ولله نو کړې و نبی له سلام د غدیر شو د وږي د صاحب د جزوید و جسی د روان شو دی چې کاله د ایتللو خدایبیا نوم یو مقام دی خدایبیا دیل تک اور رسیدل چال تک اور رسیدل نو اوس مکی سره داخل شو دی دا دا دیل تک خپل کافله کینول ارس کینول کینو او سوال جابولې غ مخکي چې بای منګ عمره لراغلی او منګ وصله د تیګ نه نه راو با سو صرف عمره بکو واپس بزو تاسو منګ د سوای ما اغریه وګد واکه راغی ته زم نو بیا دوه زګم نخلا سیږي بهر حال کافران ناله نبی صلی الله و سلام دے پابندی کی خدا چینه تاسوب بیت الله تن رازی او بیا غصلح هدیبی وشو بیا سردا خبر وشي راتلون کی کال برازی او دا د شرایط په دور رسول برازی دا چل وای دا چل وای پغی هدیبی کی غصلح کی دلو خیر الله چوله ظاهرا لګه مشکل و چي ګله د غصلح وشون الله جل جلاله د ایت نازل کو چ لوی زالم بدر اچانه بل سوغي چغه د الله د کورون خلک منکای او د الله په کورون کې خلک د ذکر اسکار دا دا او اسکار نه منکای د الله په کورون کې خلک د دین د فیصلونه د دین د خدمتونه نه منکای د نن لوی زالم په مقدس مکبول نيشتخان والله تعالی شکایت په تور مندار او لګو ومن ازلم سوک د زیاد ظالم لا احد ازلم نيشتري ایسوک زیاد ظالم ممندا اچانا منعا چې ده منکای مساجد الله کورون د الله تعالی ان ايوسکرا دا چې یاد کلی شي په یابار کې اسمو هونم د الله تعالی خلق رازيد الله په کورون کې د الله هم ها د الله تعالی ذکر د الله ذکر اسکار او دعوت او تبلیغ او بیان و درس او تدریس دا کوي نفلو نه کوي اعتکابونه کوي او دې من کوي وسعاده کوشش کوي په خرابها په خرابولو د دې کې سواهم بالانعدامي او بمنع العبادات ها برابر خبره کدی د جمعات لړۍ بجلی تینا کاټ کەی ګیس تینا کاټ کەی بل نقصان پکې کەی ها یادارنګ چې کوم دنو او بو ډول نقصان ور کەی ته جمعات اباده د نقصان رسېږي ته جمعات لار تنګي دا ټول بګیرازی او یا چې کوم د ناغي خلک د عبادت نه بندي لکه عموما زمونږ د پښتونونو په جمعتون کې دا مسلې ډېري دا زمونږ ذاتی جمعات د زده زم خپل جمعات دي پلان کېږي بوتہ ناراضي پلان کېږي بوتہ ناراضي ور دې آیت ته وګوري الله وې د دین لوی ظالم بل نشته څوک د جمعات نه منکای جمعات نه منکول دا لوی ګناه ده بس چې څوک هم دي تر هغه دغه جمعات دي جمعہ ته وقب شند دی غرض همدار چي دي کې به عبادت ټوله دنیا کوي که د دنیا د بلګوډ نمی او سړی راغی نغد به په عبادت کولو ته غد غوي هغه ځان لدی چې متولي سربېدا اختیارات وي چې د جمعہ پر بې ګان نه د خلکو دو اذیت نه بچ کی یو سړی پکې شرود پسات په نیت باندې راضی نه غبه خامخه خبر ورکړي چې وای دا کار مکو نه متولي د جمعہ دا بغ سر وي د ذمہ داري خلک دې عبادت نه پکې سوګني شي منه کولې د عبادت خیال بپکی یعنی ساده لشی زمون د بوختانو په بو جمعهتونو کې د زمون جمعهت د دې بوتنه رازي دې مون سرنا له کې د دې بدل دنه رازي دې محله ته باندې رازي زمون جمعهت کې به مزنه کوي زمون جمعهت کې به سبق نه وای الله دې مون د دې رازي نه بچ کی خان ته ټول د الله د زمکا د الله زيوندی وان المساجد لله فلا تدعوا مع الله يا حدا او یادونه مراد داري چې په جمعهتونو کې داسې قسمه کارونه کوي چې دغه د وزن خلق خام خابن شي د ګرمه په موسم کې او د بجلی بندګي جنریټر وته بند کی دا ختې دی جمعه د پاره الله تعالی را لګین ټول د سګوي یا چې کمندینو په دی ورځو باندې چې کم دی الله ولخ توفیق ورکړي د ګریزره د جمعه کې خلک او د اس لریزي دوی وته وال بند کی د ویل <سؤال> جمعه تر روان دي دا د خبرې ټولې د پښتنو معاشره کې موجود دي ګیس وته بند کی د ویل الله روان دي جمعه کې لامبي جمعه کې او د اس کې دا قاعده دا قاعده کور دی کوي کله او جمعات کې ګرمه وبدیلا نه دا الله عبادت خانه ته چې رسوم رسولت ورکنده پکار دی علما او لیکلي دي چې مساجد دا سې کوي چې څنګه په کومه زمانه کې کورونه چې ستاسو کورونه کم اسکم چې کم دین د جمعتون نغورنی نن په هر کور کې ګریزر لګېدلې د جمعات کې لګېدلې دا غیب نه دي نن په هر کور کې ټایل او ماربل لګېدلې د جمعات کې ولګېدلې دا غیب نه دي اوبې اذان له خبره چې جمعات کې نک شهرېګار کولو یا سکولو یا سکولو اب په کو پیسو باندې نشي کولی خو د ضرورت کارونه چې کوم دیندا پخار دی ها یا تبلیغیان حضرات جمعه تر راشي او تی راټي او سپورې دې زمکو وای بھرلل شي او تاسو موږ څنګه راجو تاسو د تعلیم واخونه شو نه بس د جمعتون د دې دې لپاره چې دې کې بد ټول خدمت د دین کیږي او سینه بد پراخه ساده الله تعالی پرمای و من ازلم ممن من اعم ساجد الله سوګ دې لوی ظالم دا غچانه ظالم او د ګور الله وي الله دې مونږ د دینه بچ کی خان لو جمعهتون پروانو لو کې سوچ نه ده په کار د جمعهتون په آبادو لو کې سوچ په کار ده او امامانو سره هلف کار ده مرغتیا او سر په کار ده چې کوم ائمه جمعهتون آبادای عبادت باندې پر ذکر باندې پر درس باندې اغه سره ملګرتیا عملات په کار ده دغه مخالفت کول نه دي په کار او زمونږ پښتون اکثره 90 پرسن په پا دې کې مبتلا دي چې د امامانو خپي وي د قاریانو خپي وي د مدرسینو مخالفت کوي په جماعت کې څوک د درس خلاف دي څوک د تبلیغ خلاف دي سور لوی ظلم دي الله جل جلاله په کومه لوی ظالم دي دا کس ور بسيطه سزا ول بیا هم ذکر کوي اولائک داخل کړي ما کان لهم نه دي مناسب د دې د پاره اي يدخلوا حت دي داخل شي دي جماعت نو تا الا خائفین مگر پر ربان دي تدو معنی دي ښه یا خدای دې چې د جمعه دونه د لا کورونه دی د بچا کورونه دی نو د بادشاه ما حل تا دربار دی چې আজি ریګي نو ته تاله په يرې ربان داخلي ځل پکار دی لکه سړې عدالت د زین سوره په ادب باندې په يرې بانديزی دانه چې جمعه تراشه د نړۍ خبري بړ بړ دراغسي نو پختانی جمعه تراشند سبیل په غاړیو شان بړ بړ لاغسي په جمعه کې بل شانتي راغسي د کليب خبري براريو جمعه کې به کوي نو الله وې دېل پکارداري جمعه دا داخلي کې په عزت رداخل شي او په یاره یاره باندې د الله غیبت د الله یاره او په عبادت سره ها په تا کابور سره نه اوس خلک دومره بیاده بشو چرور ورور ټوپای خلک غزار کړي جمعه دبر عزیز سر کونډي په یو په بل باندې وړولي ا راتل به سر راتلو پرنګلني عزت ادب په کینشته کوي جمعه تراشین سنت اکثر خلک اوس بس کړي دي د جمعه پر از باندې چکم دنو امام چ خطبه ته بممبر باندې کینی باندې خلک برامنډي شروع کی اکثر سر جمعه د حاله او چې خطبه نیملو رسی را رامندې بووي وي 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 او چې سلام وګرزین تا وای ګنده ټول منځو کې تاسو دواله مخرا ګرځین نیم جمعه ته وي سنت نه کوي دا ټول غبی یادبو کې راځي الله ویندا د الله کورونه دي تفادب باندې داخليګه او نبی صلی الله و سلام چې څنګه غختي د کښان عبادت وکوګه صحابه کرام چې څنګه عبادت کړه کښان عبادت وکوګه دا ټول په یادبو کې راځي ټوپه یې بنرآړي بړ بړ سر ورآدن نشي چاو موبایل کولاو پر خو دی ګانې به پر خو دی اوبو کېږي دا ټول د آداب و مسجد نه خلاف دي نو یا خو په دې کې آداب المسجد د اشاره ده یو توجیه ده چې تاسو جمعه ته زین په یره په هیبت عبادت کې ځای د الله کور دی د الله اغا دربار دی او یا دې کې پیشنګوی له مسلمانانو ته ورګي چې مسلمانانو نن کتا سورې کاپیرانو د جمعتونونو نه دا خانکاغونو نه درسګاهونو نه درس منې کړی خپاکی گئی ما ی ورځ د سراروانه چې الله بتاسته غلبه در کې بیا د منافقان او دغه کاپران چې د خپل جمعې ترادن نکې گنسبېو په ير ی روانه مرادن نکې او نبی علی صلوات السلام و سلام وګړي کنا پشپګم کال هجرت باندې د خدیبی په موکمه باندې بنکو خو بنهم کال باندې فاطمه کال چې پت خړاله نو دغه خلق د نبی علی سلام وباصل کوې نه باصل الله تعالی هغه طرف دی اشاره کوي خان دی باندې داخلي کې دي تمګر بیا په ير ی روان دي طالب زه فتح درګم وسلاوی چې کوم خلک په جماعتونو کې بګاړ پیدا کړي په جماعتونو کې ثول پیدا کړي د الله پورون کې فساد پیدا کړي د الله کور کې مسائل پیدا کړي الله وی لهم د دې د بار فی دنیا په دنیا کې خجن رسوائی دا سړې په دنیا کې مزلیله او رسوائی ښه کم سړې چې د الله پور کې بګاړ پیدا کړي د الله کور ته نقصان رسې الله وی دې په دنیا کې مزلیله او رسوا کوم الله دې موږ د ذلت نو صادقه بکو ور کې بیر اسواکم د خځلانو دی بیر اسواکم بچو ته بیر اسواکم او ولهم د دیده فار په الاخرتی باخرت کی غذاب عظیم غذاب دی لوی او څوک چې د جمعتون احترام نه کوي د جمعتون به ادبای کوي جمعتون خرابای او جمعتون کې د الله ذکر باندې الله ویسه به چکم ده نو سو کما ویول وی غذاب بوله مکرر کما نو دنیا کې بم ځلیلې او په آخرت کې بم جهنمی څه ضرورت دی الله دې زمونږ آستا او د ټولو د لاسه جماعتونو آباد کړي ولله المشرق په دې کو صلی الله تعالی تسلی ورکړي مسلمانانو ته ولله المشرق والمغرب په دې کو صلی الله تعالی تسلی ورکړي مسلمانانو ته او نبی عليه الصلاة والسلام ته تسلی دار دا. خیر د کو وختن تاسو دې د عمرینه من نکړي نو منه شي لیکن د موز نه سګ نشي من نکولي مشرقم د الله لري مغربم د الله لري که په مغرب کې دي تاس عبادت نه دې مشرک ته لرشي یواز په داسې راشي چې الله به تاسو باندې وفات خوږي او د ک صاحب تاسو له به در کی تاسو به ته بیا راځي پوي گئی ولل الله المشرق والمغرب نن خوده یې سره اختیار دی تاس وی چې کوم دی انا د حدیبین نه نه کړی حدیبی په مقام کې د عبادت کو لمه نه کړی خو لیکن نمون نه سګ نشي منه کوله وللله المشرق والدار للله تعالى جانب المشرق دي والمغرب او جانب دو مغرب دي فاينما كمزيكيت ولوتيتاس مخغرزوي الى بيت الله ٹھیک دا کتا سنندې دي بیت الله شریف نه منکړی خدا په خپل کور کېم بیت الله د مخکو الله بدل اجر درګی په خانه کابه باندې کدی سالمانو نن چې کم دینه سګیو قبضه راوتاس وتنه بریدی خو چې تاسو خپل کورونه کې مسکويری بیت الله د مخکوي الله بدل اجر درګی فاينما كمزئكي تولو چتا سو ګرځوي مخونه بيت الله تا اے فولو وجوكم شطر القبلہ تاسو ګرځوي مخونه په طرف د قبله یباني تفسیر مدارک بیزاوی دا معنا کړي او خلمانیم دا کړي دا نفسم ما पाच جهات کی وجه الفسم ما بس ما زئ کی وجه الله جهاد الله تعالی دی کوم طرف دی تاسو مخکوي نا الله دی لقبلی كمزئ کی چتا سوی یی بیت الله د مخکوي الله دی لقبلی ان الله على واسع عليم بیشک الله تعالی فراخې کوونکړي العلیم او وسعت ده ان الله واسع العلم ده لا علم فراخ لري کوم چې الله خان کابې سره قبل دغه منزل الله تاسو پکور کېم تعالی قبلې تی بیت الله تمخوا اذان له خبره چې اجر لري دې کم دې الله سره دي او علیمانه عالم دي د دې په افعال وباني استاد پړونوم خبردار دي تاسو نن نالي دې بنګړي الله خبردار دي امام ابو البرکات رحمت الله علیه فرمای و د دینه مراد داره چې ف عینما تولوا فسم وجه الله و د دینه مراد داره چې د دا دینه مراد نفلی منزونه دی یو سړی په سوارلای کې ناس ته ګاډی کې ناس ته او د نهفل مسکینو کده د هر جانب د مخه نیت تړلې شي الله و یز بدل باهیمانه درکم ولله المشرق والمغرب مشرقهم د الله لري او مغربهم د الله لري نو امام ابو البرکات دینه دا مساله ثابت کړی دا چې یو سړی په سوارلای کې ناس ته او د نپلو نو وختو مثال دامه alyosari سفر شروع کو او دی وی چنورسی رواله اوس اشراق کوم نو که د ګاډي مخ هر طرف ته نه په مز ار طرف ته کیږي ها کی او ورپسې د چاشت وخراغه ګاډي هر طرف ته مخی کېبلیته مخی کني ستاموس کیږي کی. امام عبد الرحکات وای یاده بارد مسکره د نفل ورپسې شکایت ده. شکایت دار چې د مسلمانانو په نس خو باندې اعتراض کوي چې د لاسن کتاب دی چدي كه كلا يوشان دي خبر الله روليږي كلا بل شاندي نسخه بګراليږي او حکم روليږي بل زي منسوخ کي په قبله باندې اعتراض کوي چي داله سنگ مسلمانان دي يورز بيت المقدس ته موز کينو بیا چکم دنو بيت الله ته ان شاء الله يو درزه باد دا سبق را روان دي سي ويقول الصفهاو کي اي كه بت ټول تفصيل کوم کا خير دي نو مسلمانانو په قبله باندې اعتراض کوي نو مسلمانانو په نسخه باندې اعتراض کوي او خپل باطل يا عقيدي ته نګوري چدو مر غلط او باطل عقيده لري ن الله تعالی شکایت دین بیانی خا وقالوا دہی وای اتخذ الله نی ولدی الله تعالی ولدا او اولاد الله اولاد می ولدی الله دو پار اولاد ده نو یهودیان وبسوی عثیر ابن الله عثیر علی السلام د الله زویره عیسایانو بوی عیسا علی السلام د الله زویره مشرکان دمکی بوی الملائکه بنات الله ملائکه د الله پاک لونه دي الله تعالی پټول باندې رد کړي خا د خپل باطل عقيدې ته نه ګوري او پیغمبر علي صلوات و سلام ته اعتراضونه کوي سبحانَهُ پاک دي الله تعالی لرا عن الولد د اولادنا الله تعالی د اولاد نه پاک دي د الله تعالی اولاد نيشته نه او دلته چې دا کوم اتخذ الله ولدا ناغله دي نو علامہ ابو سی رحمت الله علیه په خپل تفسیر روخماني کې لیکلي دي دی. چوکران مجید کی اتہ خزل الله ولدن راضی نعامت اور د دین ولدی حقیقي اغستیشی لیکن پکاردار چې دا حمل کړی شي په متبنا باندې متبنا اولاد دی د ویج لکه یو سړی اولاد نه بل سو خپل بچی ور کیه دا استاشو پوی گئی نو د دې کا پیرانم دا کیدنه وږي الله تعالی نعوذ بالله و د کړي د زمستان په شان جنسي د دې بچی بلکې د بوی د عیسا علی السلام د ځان لزوې کړي دي دا يهوديان وبوي وزر الله السلام الله عز وجل زوي خليده ميامه دغه وایو الله مالوسی ویدا پکاردا زکاوی والاتحاد صریح فی التبنی نو بنیادی طور د یکیدو متبنوا الله تعالی وی لکه د ما اولاد نشته مثال اوذبل چادوم چرمال یوزوی الورا کزیان له اليوم زما غرزوم دای دا چی از ما میراث پته بادی شي بهم نبردار جزا زما ضرورت به پوره کیږي کی. زما د کور کاربراله کوي او غبراله سړی الله تعالی وی زما اولاد ته کوم ضرورت دی الله خدای اولادنا مبرره سبحانه علی الولد پاک دی الله تعالی د اولادنا پ الله باندې استړینه راضی پ الله باندې غیبواله ناراضی پ الله باندې عجز ناراضی الله په اولاد باندې سګی نذک الله وای سبحانه پاک د الله تعالی رض و لدنا بل له بل کی د الله تعالی د فارماصری په سماواتی شپ اسمانونو کی دی ول ارضی اسموکو کی دی ملکن خلقن تصرفن دا عرص د الله تعالی مالک دې منګي مملوک یو الله خالق دې منګي مخلوق یو سرنګي تصرف الله کینو کول شي نذک الله لا تاسو ضرورت دې الله په اولاد باندې څه کوي دا ټول کائنات د الله دی پیدا کړی الله دی سرنګي تاسو په غواړین کولې شي الله په اولاد سره غي اولاد خو ماوي هغه چاله پکار شي باغه عجز رازي خلک وې دي بيماري کې د سپیډال ضرورت به رازي کومل شن وراثت به او ته پاتې شي او منډه تاړه بولو وای سوال کچه تنه کوملین دعا بوته کی خدمت بولو کی الله دې ډېر نپاک دے الله په اولاد باندې سګي کلن دا ټول لهو د الله تعالی د پارکانې تونا متفيو نا تابدار دي الله وی دا تمام چې سورہ زمکه اسمانو کې سورہ مخلوقات الله پیدا کړې دي دا ټول دا الله رپا ته ابي دي الله په اولاد باندې سګي سبحانه دا سبحانه چې کوم دنو مدعا شوه دا په دلیل شو پوي گئی الله د اولاد نه پاک دي ولي پاک دي زګدار څه د الله دي ها دا ټول الله ته تا تابې دي الله ته واپس کېدونکي دي نو الله په اولاد باندې سګي ترجمه تبی او ګوريخه واقيم الصلاة قائم كي مزلرا وآت الزكاة اوقي كي زكاة لرا وما تقدمو آج تاسو لاندي كوي لأنفسكم دو پار دا نفس... من خيرين دس خيرنا تجدوه تاسو بأمو ميداغي عجر و عند الله پنزد الله تعالى إن الله بما تعملون بصوير بشك الله تعالى باسي تاسو عمل كوي لدن كي ذات دي وقالو دي لن يدخل الجنة هرگز داخل بنشي جنت دا إلا مگر مناسو كانا چوي هو أو يهودي او نصارى الا من كان نصارى مگر اسوك چوي دي عيسائي تلك اماني يهم الله ويدا ارسو باطل دي قولوا اي بيامبر عليه السلام هاتوا علي برهانكم دليل ساسو ان كنتم صادقين كجريتا سريشتوني بدي خبل بلا ولنا من اسوك أسلما كتابي كي وجو ذات الله د دل الله تعالى وهو محسن او حال دار چ دي موحدوي فلهو د د اجره أَجْرَ دَدَ دَي عِنْدَ رَبِّي پَنِز وَلَا خَوْبُنَّ بَوِيَرَ عَلَيْهِمْ پَدَي بَانِي وَلَا هُمْ يخزّنونَ نَبَدَي غَمْ جَنْشِي وقالت اليهود و اليهود انه ليس تنصار ندي دا عيسيان على شين فيودين معتد به باني وقالت النصارى و بنصاراو ليست اليهود ندي دا يهوديان على شين فيودين معتد به باني وهم يتلون الكتاب وحال دارش ديلو علي كتاب لرا كذلك اندارنگي قال الذين وليوا كسان لا يعلمون چدين پويگي مس لقوليم بشاند وينه ددي فالله يحكم الله تعالى ببيسلوقي بينهم می از دلی کی یوم القیامت پر از قیامت فی ما با سکی کانو شو دی فی پای کی اختلافون اختلاف کونگی و من اظلم سو د زیات ظالم نيشت د زیات ظالم مم من دا غچانا من اچ دی من کی خلق لرام ساجد الله د جمعه د الله تعالی ان یس کرا د اچ یات کلی شی فیه پای کی اسمو نم د الله تعالی وسع او کوشش کی پی خرابها بخرابو د دی جمعه نو گی اولایک ا داخ خلق چ دی ما كان لهم نني مناسب ددي دي ان يدخلوها چه داخل شدي جماعتنو دا إلا خائفين مگر پا يرى لهم دا دي في الدنيا پا كي خزن رسوائي دا. ولهم ددي دي في الاخرة پا خيرت كي عذاب عظيم عذاب دلوي ولله دبار الله تعالى المشرق تربد مشرق دي والمغرب او تربد مغرب دي فعينما بس کم طرف دا تولو مخونا فسمى وجه الله جي حد اللہ تعالی دے ان اللہ حواسع علیم بے شک اللہ تعالی پراخی کو ان کے اوپو ازاد دے وقالو دی وی اتخذ اللہ نیولد اللہ تعالی ولدن اولاد نائب ولدن نائب سبحانہو فاکد اللہ تعالی لرا بل لہو بلکد اللہ تعالی دپار ما آنسری فی السماواتی جب اسمانونو کی دی والارضی اوزمکو کی دی قلن دا ټول لهود الله د پارکانې تو نا تا بيداردی صدق الله العظيم و صدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين دعا وکي الله پاکه زمونږ دا سبق په خپل دربار کې قبول او منزور کړي الله پاکه د خپل رضا با عيسو غرزه الله من کمزوري يو نو د قران فال الفاظ او پوی غو نه په معنا پوی غو نه په تفسیر باندې پوی غو الله چې سور خطاب کې زمونږ راضی ته موږ د عفو او کې الله چې کم ستاره طرف نه صحیح ده اغه زمونږ او دې پړو نو کې راسخ کې الله مونږه دي ټول او په عمل کول تو فکره کې الله استقامت را لرا کی الله تعالی زمونګه د دې ټول او خیره خاتمي په ایمان کې ایمان له په قران کې الله تعالی زمونګه د دې ټول په حال باندې رحم وکي سور مريزان دي الله غټول له صحت ورګي الله تعالی ور کورن کې د هسپتالونو کې د اپریشنونو مو مرز مریض مريزان دي په دایمي مرزونو کې دي الله غټول کامل او صحت ورگی شفا کامل عاجله ولورگی د نیک عمل لپاره سوره خلق الله بیل مازدی الله تعالی ذ مستوبیک ورگی الله د مزرنات او مس واغو د خارکی او جمعه تیراوري الله مونته بمزمان استقامت را کی الله د مونږه برکت را د نصیب کی کمرانا د مستی تاسههابوت ورکل <سؤال> والله غره نصیب کی مسترم محبت پیدا کی الله بار وطنون کی سور مسافر دی ټول کامیاب کی کلی کی سوک الله مشکلات کی پریشانې حل کی دچا کورونه نشته الله کور ولور کی اولاد نشته الله اولاد ولور کی رزق کی تنگ دی الله رزق فراخه کی زمونږه ودي ټول وخیر خادمی په ایمان کی ربنا تقبل منا ان کنت السمیع والعلیم وتوب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين صلی الله صلى الله <سؤال> تعالى صلى الله تعالى صلى الله تعالى صلى الله تعالى